بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. راځو MS Word اوپن کو. په نننۍ ویډیو کې به مونږه د اردو یا د عربۍ لیکلو طریقه تاسو ته ښایو چې څنګه به مونږ په MS Word کې اردو یا د عربۍ لیکل کوو. د دې لپاره به د ټول نه مخکې مونږ لاړ شو سیټینګ ته. په سیټینګ ته به لاړ شو او بیا به په هغې کې مونږ لاړ شو ټایم اینډ لینګویج ته. کله چې مونږ ټایم اینډ لینګویج ته لاړ شو، دې کې به مونږ لینګویج ته لاړ شو. نو مونږ به خپل وینډو ته یا سیسټم ته د اردو یا د عربۍ لیکل چې کو ایډ کو. دلته کې به مونږ سرچ کې ورکو اردو. او نیکسٹ به بیا ورته مونږ عربي ایډ کو. نیکسٹ به په دې طریقې سره به مونږه خپل کیبورډ ته اردو، عربي او نورې ژبې ایډ کو. نو اوس به زمونږ په کیبورډ کې دغه ژبې اوس راځي. نو دغه رنګې مونږه په MS Word کې دې سره لیکل کولی شو.